أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. چه سمرا مینوال یا اور سمرا کسان یا مجا ټولو ته سلام کو. هغې نه علاوه د موږ واجد ټرافی پینل ده نن 4 بجې ایمو خو ټیکټ ہاں کلیئر دا دل کے مخیال دا درے کے لیار ہاں باندھو نو ایموش تر اپنا وجیتا 1000 روپے اعلان دا دا ٹرافی وجیت لیار کا بان نوا نو مجا دیر تللو اور اور شریار اپریدی مخیال دولتا کے لیار باندو اوگو پورا کومر وطا زین کا نو لیار باندو اندازہ دا سے لگی لکا بہر حال کے دے مشتر اپنا وجہ دا 1000 روپے لاندا مجھا ٹکٹ کنفرم دا کنی بیا ہاں دا در تلانو اور شاکیر اور ساجیت دا به دیر کې انشاءالله موږ ډېر مطمئن او ډېر ورته خوښ شو. موږ یې چې ډېر په دروم درام کې دیر شو دی تو سه شغل سستا کو خو بهر حال دا پوسه نه به وي چې دا لیار بند شریاره پریدي والا څه خبره دو که څه شادي خو پریدی والا لیار ځان کا بندو هلته کې د مو د ټیکټ هم مسله دو ځکه چې شپې زه ووځم نو ډېر خوان به یې کړی وه انتهایي انشاءالله واجد او شاکر ته ساجد چې سره مې نه ویډي نو تاسو به 1000 روپے دیر کې دا موږ تر اپنا توته اعلان ده ډېره مننه واجد او تاسو دغسې مینې محبت سره کلونه جوړوئ موږ به انشاءالله تاسو ته د پادر کوو او موسټ ویلکم به ور دیتا هر ټیم ځکه چې د کلي یونین خلک چې دي دا موږ د کور یونین خلک دي خو که دوی څه ښه وي که څه ښه وي نو موږ به بیا هم دوی ته مټ ورکوو چې چېرته نه منصوبه وي چېرته نه وي انشاءالله موږ به دې تړو او تاسو به دولې ته لګوئ خدای په فضل سره او موږ لګیا ها د تاسو دې پر یو وجه دا دغه نومونه ټراپی جوړوي او دغه نومونه مخلوق خوشالوي ځوانان بچي خوشالوي او ښه نو موږ به انشاءالله تاسو سره واجد اشانه برشانه او دا ډېره ښه خبره ده واجد چې تاسو ټراپی جوړه کړئ رڼکي پکې مشغول وي مشهرون پکې مشغول وي یو خو دا غنه لرې وي بدنامي نه لرې وي ډز ډز دا وغیره دو شیونو نه لرې وي لکه امن وي خوشحالي وي ډېره مننه ساجد او شاکر دا به 1000 روپے توستا دیر کے ٹھیک شوئی مشتر اپنا توستا 1000 روپے اعلان دا ملگری را دیر دی پو پیج مندی اور دیر خورا خورا کمنٹو نا کئی زکا چی دے دو خال کو سرا مجا مینہ دو محبت مدا اور دو خال کو ہے مجھ سرا مینہ دو محبت دا زکا چی نو غبر ذہن بنا خواسا ہے نیکټو ذہن بنا خو ځه فازر سو ذہن سوچ فازټو الله تعالی هر څه شاید ته شوستا اوکې ډېر افنه نه وځي کدا پرابلم نه واکې دا شي موږ مې دونا کې وس نو سو ځا بیا ها روډ باندې ما ټولو ته پاتې دا چې روډ باندې آری وطا پاتا دو کانی بیا زتلنو حالی مو دی ٹکٹ ہم اصلا دو کانا پیشے نیکسٹ
Inshallah. Që mërë vë të sëra, shana pa shana, o dhe du. O gjithë, dhe to kilarian, dhe to masheran, o e to zvanan, o arbaqi, e mështë të rabna, po dhe dalaj, salamu na kabul kaj, salamu alaikum.